سلامونه نیکی هیلی او احترامات امید لرم چې ټول به ټیک ټاک روغ جوړ او ژوند ته به تازه یې کله چې د خاون او د ښځې په منځ کې اختلافات راشي او هغه اختلافات دونه خط پورې ورسي چې د طلاق شکل اختیار کړي او د دواړو رشتہ په دې درې لفظونو باندې ختم شي د دغه شان طلاق کېدلو سبب ډیر وجوهات کې دي شي چې کله درېمګړی کس ترې خبر شي نو هغه قسم قسم افواګانې په دې حوالې سره شیر کړي چې کم کس ترې نوی خبر هغه دې طلاق ته غلط رنګ ورکړي خو اصل وجه چاته هم معلومه نه وي چې آیا د طلاق ولې وشو او اصلي وجه یې سوا دغه شان یو څو ورځو نه د پښتو ژبې نوموره سندرغارې د ګل رخسار په طلاق خلکو مختلف قسمه افواګانې شیر کړې خو چاته هېڅ پته نشته چې اصل وجه سوه دغه حوالې سره د ګل رخسار د خاوند د طرف نه یو ریکارډینګ هم راغلی و چې هغه په خپله ووایي چې او زموږ طلاق وشو او لارې مو جدا شوې خو دغه خبره یې پکې شیر نه کړه چې زموږ طلاق ولې وشو او وجه یې سوه نو په سوشل میډیا چې څونه هم افواګانې او پوسټونه شیر شوي دي د هغې نه دا ظاهریږي چې دا ټولې افوا دي دروغ دي او بې بنیاد دي ځکه چې د یو نیوز تصدیق د سلیبریټي یا د سنگر یا د اداکار د طرف نه اونه شي نو هغه دروغ وي افوا وي او فیک وي د دغه شان معلوماتي ویډیوز دپاره زموږ آفیشل چینل ضرور سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګنټۍ نشان هم کلیک کړئ چې دغه شان معلوماتي ویډیو تاسو ته وخت تر وخت ترلاسه کیږي د خپل ځان ډیر خیال ساتي په دواګانو کې میا ساتي ملوي ګوبا یو بل نوی ویډیو کې تر هغې پورې د لوی الله پامان.